او ترسم شيرونا دي لك خيال يطير غيرنا كيارانو دي بيلتون فدان مغيرنا كيارانو شرط خوشي بيابان تمي ملي يوسي بما جول نخور ديرنا كيارانو زي وصور زلطل يم در زنبا دا ما قبلو خلقو كشميرنا كيارانو كل كل من محفل كي نام اخلي مسلمان شویم شیخ کلمه با پختو کې ویم شیخ از پختون مسلمان شویم داستا خبری دا چا ندی خوخی دا عمل غللی دا چا ندی خوخی مونگ لاشون سا تپری نخودو کنه سندری دا چا ندی خوخی خا چیزا مولا خبر بیلکل ٹک دا نو بیا زما خبر بیلکل ٹک دا سنگ چستا خبر بیلکل ٹک دا داس زما خبر بیلکل ٹک دا هنر او علم زده کول پکار دی نو د بابا خبرو هم بلکل ټیک ده مننه ته په ما رښتیا مینې دا خبره بلکل ټیک ده د منیر جان خبرې ګډې وډې د مولانا خبره بلکل ټیک ده وایي راځئ چې زورې وګورم چې څومره زورور دي را مخکې شئ د چا چا په سرونو کې چکر دي او د پیښې نه د چا خبره تیښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي مننه او چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي نو د چتې څه مخو که نه د چتې څه وزر دي او ترسم شعرونه دي چې لکه خیال مې تیرو غیر نه که یارانو د بیلتون په دام مې غیر نه که یارانو چرته خوشي بیابان ته مې مړي یوسئ په ما جوړ نه خاور ډېر نه که یارانو زه یو څو ورځو لتلی یم در زنبا دا ما په مړو خلکو کې شمېر نه که یارانو کله کله مې محفل کې نام اخلی داسې زر مې ګورئ هېر نه که یارانو وای هر څه وینم هر څه اورم نه مړ یم نه اوده یم او زه چې داغلی ناست یم ته ته یو زه یم زما د بربادۍ په تمه ناستو خلکو واورئ که هر څومره برباد شمه نو ستاسو نه بخه یم سلمان درمان شعرونه دي چې سلمان درمان ته ناری وي چې ښایست نه دي لوګې شمه ارمان پیدا کوي ستا زلفې لیونې دي سم توفان پیدا کوي دا ستا د جدایۍ فکرونه څومره زورور دي زما په دواړو سترګو کې باران پیدا کوي اے خدایا دا زما مجبوري ختمه کې یو ځلې شکونه مې په زړه کې د جانان پیدا کوي رقیب راته د پس ته مخې مخې ته راځي نور څه نه کوي زما زړه کې خفګان پیدا کوي منم چې د لانجو د غمونو زندګي ده په سترګو کې مسکا راته سلمان پیدا کوي Thank you.